زمون هغه تیارې او هغه هلیکوپتر چې د هیواد څخه ایستل شوي دي او ځینو هیوادونو راڅخه ګرځولي دي. زه اعلان ورته کوم په ډېر احترامانه شکل باندې په ډېر احترام سره چې زموږ کومې تیارې چې تاسو سره ولاړې دي هغه که د تاجکستان سره دي که د ازبکستان سره دي دا بېرته راولي بېرته یې راواستوئ. دا د دې ملت او د دې هیواد شتمني ده، مالک یې دا هیواد او دا ملت دی. هیڅکله موږ اجازه نه ورکوو چې دا تیارې په بهر کې پاتې شي او یا دوی ورڅخه استفاده وکړي. د دې هرې تیارې د هر نټ حساب ورسره کوو. هیڅوک نشي کولی چې زموږ هوایي ځواک یا زموږ تیارې او زموږ هلیکوپتر او جهازونه دا پل په هیواد کې بند وساتي. زه غوښتنه ورڅخه کوم، په ډېر احترام غوښتنه ورڅخه کوم، زموږ حوصله دې نه ازمایي او موږ دې نه مجبوره کوي چې په ورته عمل باندې حتی الامکان چې په وس مو پرایي په هغه لاس پورې کړو. ولو که موږ ضعیف یو، ولو که زموږ د حکومت ابتدایي شوې دي، ولو که موږ نسبتا ودوی ته پر خپلو پښو ولاړ تر اوسه پورې لا نه یو، خو بې غیرته نه یو او چاته دا اجازه نه ورکوو چې هغه زموږ شخصي شتمنۍ کنګل کړي او یا زموږ شخصي ملکیتونه راڅخه وګرځوي. لهذا دوی دي زموږ تیارې او زموږ جهازونه هلیکوپتر دي که هر څه دي هغه دي بېرته راته واپس کړي او راد یې ودي ودي هیواد ته. که یې نه راولي نو بیا موږ کولی شو چې خپل توس مطابق عکس العمل وښیو. ډېره حوصله مو کړې ده، ډېر صبر مو کړی دی، نور زموږ حوصله تمامېږي.